بسم الله الرحمن الرحيم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. محترم حاضرینو مرګرو زمونږه دا ماهانه درس د پروسه کال نه روانو لګ لګ 2-3 آیات درسو تر آیت نمبر 27 ویشتم پوری را رسیدلے ہو یا میانس کی دورہ تفسیر راگے بیاز بہر لارم نن بیا منگا دے نوی کال دا درس افتتاح کو آیت نمبر 28 او 29 آغما استاسو مخ کی تلاوت کو دائی تفسیر دائی مطلب اغبام وام ورسرا ضروری خبرین و اغبام کو زمانگا دے ماہانا درس اصل مقصدم دادے چه مرگری پمیاش کی یوزل راغنشی راجمشی اتفاق او اتحاد مظاهروشی یو بلوینو دی یو بل دا حالاتونا خبر شو او دا حضرت شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو اغا وسیعت اغا بزائشی مشران مرگریو شیخ القرآن رحمہ اللہ اغیتا وسیعت کڑیو چه تاسو با میاش کی یو زل دی خپل مرکز ترا غنڈی گئی آغی ور سرواده کڑیوا فمنهم من قضا نابا ومنهم من ينتظر وما بدلو تبدیلا بازو اخپلا وعده پورا کڑا جوندی دی نوسم رازی او بازی وفات شوی دی واکم عادو پیمانی چه د شیخ القرآن سره کړو نو بای کې څه قسم تبدیلی نظر راغلی هغه وصیت مرګرو بځای کړي باندې دی او الله دې نور موږ له توفیق راکړي چې موږ یې بځای باندې وساتو. زمونږ استادو تعلق زمونږ استادو مینا هغه د الله په کتاب باندې دا او د امینه دی الله همیشه د بارا آباد او شاداب لري. انسان درې قسمه دی، یا هغه انساني چا ډېر سمجدار ډېر دانا او ډېر پوهی نو دا چې ته یو خبره وکړي او باغې باندې دلیل وای ورته نوارے امنی زگاغا کلمندی وخیاری نوارا صدا ویناد نکئی بلکہ چکما خبر آغت آوکی او دلیل پی وطوائی نوارا دلیل آغا امنی او آبائی باندے مطمئن چی. دویم قسم انسانی چاپ دیم نپوئی گی پزدی پینادی او د مخکنا هغه یو غټه پزړه کې نیولی نو
نو که دا هغې مطابق خبره دې ورته وکړه نو هغې ومني او که دا هغې مطابق نه نو هغه بیا نه مني دا هغې علاج بیا دایي چې هغه سزا ورکړل شي نو هغه بیا هغه خبرې ته ګردن نهاد شي او بیا یې ومني دریم قسم یو انساني چا ډېر هوښیاري ډېر عقلمندي هغه دلیل باندې پوهیږي خو هغه یو عادت را رواني یو مزاج را رواني نو که هغه سره ته زور کې نو هغه زور نه مني نو د هغې علاج بیا دای چې هغه سره به احسان کې نو چې هغه سره احسان وکړي یا تا ور سره څه ښېګړه کړي احسان دې کړي او هغه ورته یاد کړي چې ګوره ته یتیم وی وړوکی وی ما در سره احسان کړی دی ته یوازې ما در سره ملګرتیا کړې ده ستا ضرورتونه ما پوره کړي دي نو ته زما خبره نه منې نو چې غیرت پکې نو هغه یاد کړي او هغه ومني یو صحابي و په یو جنګ کې د یو کافر پسې روان شو او دې به گزار کوي او هغه نزان بچ کوي اخیری د گزار ورته ورسید او چا کافر پریوته نو دته وی وداول هغه ماته داسې وی ودا سړیو چې کله کاټو او مونږ رسنو نو دې زمون کوسه لراغله او بل غلا راوړې و او بیا هغه کار شوی نو دریم قسم هوښیار عقلمند سړی او غیرتي سړی چې هغه سره احسان یاد کړي چې تا سره ما ښېګړه کړې ده احسان مې کړی دی نو هر روزه به نوی نوی احسان کوم هغه احسان یاد که که نه بې خونده او بې غیرته چې نو هغه سره به تا هر روزه نوی نوی احسان کې او چې لس ځله شل ځله د احسانونه کړي خو یو ځل د هغه کار ونه کړي نو هغه به مروري ګرارې به کوي خفه به او غیرتي هغه زاړه احسانونه یادوي قرآن کریم چې الله رالیږه نو الله ته خپل مخلوق معلومو د هغوی عادتونه ورته معلومو د هغوی مزاج ورته معلومو نو قرآن کې الله چې کوم عبادات ذکر کوي کوم معاملات ذکر کوي کوم احکام ذکر کوي کوم اوامر او نواهی ذکر کوي د انسانانو د عادات مطابق د انسان د بس او د طاقت مطابق ذکر کوي په ټولو کې اهمه خبره هغه د الله عبادت چې یوازې د الله عبادت وکړي او دا هغه سره د هغه په عبادت کې بل څوک شریک او حصدار او نه ګرځي چاہے د وی توحید اول دا مسئله روانه کړه نو اول کې وی یا ایها الناس عبدوا ربکم خلقو د یو الله عبادت کوي دا هغه نه بغیر د بل چا عبادت مګوي شریک او حصدار مګرځوي نو بیا اوله طریقه خپل کړه نو دلائل به شروع کړل الذي خلقکم والذین من قبلکم تاسو پیدا کړی تاسو مشران پیدا کړی دي زمکه فرش ګرځول اسمان چت ګرځول باران در باندې ورای نو دا ټول کارونه چې کوي نو هغه دې لایق دي چې دا عبادت وکړه چې ته پیدا کړې نه ته خو پرې دا چې هغه یو مچوم نشي پیدا کوله او سورہ آج کے ذکر گئی لَيَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوِ اتَّمَعُوا لَهُ وَإِنْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْهُ ضَعْفَ الطَّالِبِ وَالْمَطْلُوبِ یو مچوم نشي پیدا کوله او ګمت ته څه شی تختی نو اغستیم ته نشي نو اسنه چې دی وای د مچ نه ځکه نه دي چې مچ او اغا مچ ډیر ذلیل او کمزور او بیکاره شوی داغی سره خائی نا
دا غي سره مقابله خاينه نو ورپسې وي ضعف الطالب والمطلوب دا څنګه دا طالب او مطلوب دواړه کمزوري دي مچ هم کمزور دی او دا مددگار هم کمزور دی چې تا ورته مددگار ویلې نو ته پیدا کړې هغه او عبادت د بل چا کې ستا پلار او نیکه پیدا کړی دي نو هغه عبادت نه کوي د بل چا کې چا دې در باندې جوړ کړي زمکه د الله فرض ګرځولې ده خوراک د الله درکې او بل الله درکې نو ته عبادت د بل چا کې چې سړی کې غیرت وي نو هغه ته دا دلایل داغه په ذهن او دماغو کې کینی چې رښتیا پیدا کړو د هغه ما عبادت د بل چا کوم پیدا کړو د هغه ما سجده د بل چا تا کوم پیدا کړو هغه او نظر او نیاز د بل چا ور کوم نو دویمه طریقې خپل کړه چې ګوره یو خبره ده کته بیا مقابله ته ودرېږي او ضد کې مقابله کې فتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره اعدت للكافرين جهنم باندې ځای شي ورته باندې ورزوم او داسې ور چې ګټي به هم سوځي او بنیان به هم سوځي او درېمه طریقه خپلې درېمه دا چې ما خو احسانونه ور سره کړی زه دلیل هم نه مانی یریږم هم نه زدیو مې نو احسان خو مې ومنه کړ چې ځان ته غیرتي وای چې ځان ته غیرتي او بهادر وای نو بیا خو به احسان ومنه کړه نو څنګه احسانونه ذکر کوي چې هغه ته وایي نعم اربعه څلور نعمتونه چې ما خو در باندې نعمتونه کړی دي احسانونه مې در باندې کړی دي نو زما هغه احسان خو منه ربانو تا کوم احسان کړی هغه راته ووایه نو الله وی کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم تاسو نشتوی ما شتکړی ما درله وجود درکو نو ته نشوی نو زناورم نشتو مارغانم نشتو حیواناتم نشتو هم استقرل خودتم انسان پیدا کړی تالمی وجود درکو او بیا کدا وجود دې د دنیا کې همیشه وي نو بیا به په ژوند تنگ شي ډېر خلک چې هغه خپل حد نه داغه ژوند واوړي د 200 کالو نه واوړي نو بیا په ځمکه پروتي لته ټاکي څوک د دارو درملو نه څوک د تاسو نه او هغه پریشان نه تاسو شته پریشان ای او وارخطائی او دغوی اللہ دے مالا مرگ راولی او اللہ دے مالا دیر بتاسو لی دلی بیا پریشان ای نوار پسی وی ثم یمیتکم ثم یحییکم بیا با ملکم بیا با جوندکم او بیا با دی اللہ تا واپس شئی نو یو نعمت ذکر کا چې ما د نشنشت کړی ای وجود مې الله در کړی او دی وجه قران کریم چې کله انسان ذکر کوي او د انسان د وجود د انسان د خلقت د انسان د پیدایش چې انسان اتم پیدا کړي نو الله وی سورہ مومنون آیت نمبر 12 کې وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ تحقیق سره موږ پیدا کړی انسان آدم علیہ السلام د انسانانو نیکو من سلالة من طین دا چون شوی خټینا چې مختلفو ځایونو راوغسته شو سره تورا خړه د انسانان څوک سره دي څوک تور دي او څوک خړ دي غنم رنگي دي ثم جعلناه نطفة في قرار مكين بیا وګورو موږ نسل ده یو ساس کې باغ زائد ودری دو کې بیا هم د یو ساس کې نه شروع کړی
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. بیا تاکہ میں تبدیلائی ٹیم پہ ٹیم راوستے نو آگا سوک چاہے کہ تبدیلی رازی کلا منی او کلا وینی او کلا وینا جمشوی او کلا گراپاندی او کلا وغی او کلا ڈوگی آگا خالق دے آگا مربی دے آگا لائق دے عبادت دے او کنا آگا چاہے کہ انقلاب نرازی آگا لائق دے عبادت دے چاہے کہ انقلاب نرازی وربسی ہوئی فتبارک اللہ احسن الخالقین نو برکت جو ان کے دے اللہ خیستہ دے جوڑا ان کو نا خالق یو دے خود خالق نے مراد دے ثانی او ثانی ڈیری جوڑا ان کی نو دی وجہ خالقین جمع راڑا پہ ادبار ثانیینو برکت جو ان کی آغا ذات دے چاہا حسب پیدا کئی چکر انسان تخلیق ذکر کی نوار بسے وہی ثم انکم بعد ذالک لمیتون بیا تاسو پس دین امر کی دن کی ہے بیا بدر باندے مرگ رازی بیا بمڑ کی گئی دا ثم انکم بعد ذالک لمیتون دیر خلقی غید دی آیات نا انکار کئی نمانی دا آیات اللہ وری ثم انکم بعد ذالک لمیتون بیا تاسو پس دین امر کی دن کی ہے انجوان وی انتقال دا روح کی گی بل ستا دا روح دا دینا لارشی او بل سیتا دا چاگا سپیتا دا چاگا خنزیر تا دا چاگا خارتا دا چاگا انسان تا دا سے باز خلق کی اگئی دا موت نا انکار کئی مرگ وی نشتا دل دیم جوان دے رہے زمکی دا پاسم جوان دے رہے زمکی دا لان دیم جوان دے رہے دکا سی جوان دے اللہ وی نا ثم انکم بعد ذالک لمیتون بیا تاسو پس دین امر کی دن کی ہے ثم انکم یوم القیامت تبعثون بیا تاسو قیامت برز پورتا گڑے شئی انسان اگر انقلاب ہو خود چتاو آندی دنیا کیوں انقلاب رازی اور قیامت کے بیا بدلے گی آیا شاعر ہوئی انقلابات جہاں وائز آگے سن لو انقلابات جہاں وائز آگے سن لو ہر تغیر سے صدا دیے ففم ففم تو دنیا انقلابوں نے یو آواز در گئی چدار تغیر نا آواز راضی چزان پوئے کا ازان پوئے کا انسان اولی نہ پوئے گی اولی پا غفلت کے پروتے اولی راگا ذات سر تعلق نہ جوڑے چاگدر سر احسانو نے کڑی نعمتو نے درباتی کڑی یو نعمت ذکر کی چرے نیشنا مشنا کرے ستانا مخیم بلا دنیا ستانا رستم بلا دنیای تو بس ننی او سبابا نئے اولی مستی کے او زمان توحید نہ انکار کے بیا دویم نعمت ذکر گئی دویم نعمت چی دنیا کے صرف فائدی سی زندی نو تاسو ہمیں پیدا کری نو آنا حاجت روا کو پریدا اگر رب کو پریدا اگر محسن کو پریدا کہ یا روری اگر بل رور لا کور جوڑ کی یا روری اگر بل رور لا وعدو کی نو اگر وہ ترمر کا ورتے یادائی کور میں اللہ جوڑ کرے وعدو میں اللہ کرے او دیتے نصار ناڑی یروی مازر احسانو نکڑی او آگا رب چرے دنیا ٹول نعمتو نے تعالی پیدا کری زا قابل ما زو خیار ما او که یو رک در لبن کی نو اگا دیر قابل اگا بیا لیوانی دیر خیاری او چی عمر دا اخبری صاحب نورواوڑی نو بیا اگا پیسم نپوئی گی بیا بودائی عقل والے شئی او بیا دیستا خبر نہیں او پیس باندے نپوئی گی دیر تکڑا زوروری بادشاہ وزیر اعظمی
لگا زمانہ بعد هغه بیا بادشاہ بلی هغه بیا په جیل کې پروتی نو تا هغه رب یاد کا چې بتای احسانونه او نعمتونه کړی نو هغه نعمتونه او احسانونه دی ولې ورکل د دنیا ټول د فائدې سيزونه تعالی پیدا کړی او ګوره د هغه مطابق درته بیا موقع په موقع جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد دی آگی کړی دا سوالای باندې کې ناشته داوم یو نعمت تعالی پیدا کړی وا نو دعا وا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون دا الله پاک دې چې دای موږ له تابع کړی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا لیدا چې کله بسوالای باکینا از دعا به وي بیا به وي او دا دعا ده سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا وادعنا بعدا اللهم انت صاحب في السفر والخليفة في الاهل دعا به ولي ذکر الله نعمتو الله سورلی ورکړی وا نو پسوالای وا چې کینا د شکر به ادا کو روټای به وکړه نو دعا به وی الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الله دنیا جوړا راغلا او به راغلي مسلمانانو پیدا کړیو مریض او بیمار به ولید نو دعا به وی الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير من الخلق تفضيلا دا الله دنیا ما چې زیرا مرض نه بچ کړم چې ته به مبتلا کړې نو ته الله د نعمت شکر وباسا نو ته یې لدې تناسته چې یو غم راغی یو تکلیف راغی نو بس هغه یاد یو یره چې اسمان نه کانه راځي نو د وطنیر د کور ته پوس کوي ایره غمونه دي او تکلیفونه دي او مصیبتونه دي ته لږ غمونه یو خوا کا او خوشاله بل خوا کا احسانونه یو طرف تا کا او ته بیا وش میرا چې پتا نعمتونه او احسانونه زیات دي او کنه مصیبتونه او غمونه زیات دي نو ته مطمئن او خوشاله وای زار یو کس ما زغرای ټول ورځ چې کلی کې نو مهرباني زی او راضي او هغه غریب ډیر زیات پریشان او خو ډاکټرو خو حیثیت خاوندو نو هغه خپل فریاد مال راوړو ما سره ناستم چې خبرې کولې په جلا شو رسترونه وخم باندې او خبرې هم کولې او پریشانو نو ما سوچ کو ما مزه خو منګه وکړي چې غم تاړو غم نه وایو راغه بس لاړغه مو تیر شه خوشاله ډېری دي نعمتونه ډېر دي یو ځل زموږ سکول مرګري دي یو مرګره ملاو شو نو موږ یو ساتو درې غب شپو لاګو نو هغه چې ته روزګاری کې هم نه چې کینو غب شپو لاګو نو ما ته یو کار به وکړ ویسه بازه مرګري ته خبر کا چې کوم زموږ د سکول مرګري او ډوډۍ باسو کوم ډوډۍ په ما ده خو خبرونه پتا دي ځکه زه د روزګار نه ما ویټینګ درنو برا دا زما هوټل چې حالت میں ډوډۍ وکړه او مرګري می ټول راغوښتل مرګري ناستو ما خام ډوډۍ خوړه ما سوتن خبرې کو شاګردان دی او بچی دي خدای شته چې زه په شمیره ستل شم زما دوره بچی دي بلله بچی می مای ځان قربانه را باندې او چې اشاره وته وکم منډه وای نو ما بلله بچی می دی درس دی او سبق دی او کور کې هم خوشحالي ده بارم خوشحالي ده نو هغه ما ته وی پتا نه متره دي ما پتا سوم ډیر دي پتا سو شمیرې نه نعمت یادو د خدای نو ستاسو د الله سره تعلق زیاتیږي د الله احسانونه یادونو ته شکر گزارې
د الله مهربانه یادو نو ته د الله عبادت کې او کنه ته دا دلې دور ورګړي زما نشته دلې دا ورګړي زما نشته دلې دا زما نشته نو ته په ټول عمر پریشان یې ژوند باندې پریشان یې گزاران باندې پریشان یې نو الله نعمتونه غي چې دنیا نعمتونه می تاسو لا پیدا کړی دي چې دنیا کې سدي نو ما تاسو می لا پیدا کړی دي نو ګورا وبستاده پارا هوا ستاده پارا خوراک ستاده پارا خکته زمکه ستاده پارا اسمان ستاده پارا باران وریاض ستاده پارا نو ته دا دوه نعمتونه بیا خوراکونه وګورا میوه وګورا نو یو نعمت شمیره د سهار نه تر ماښامه نو اوبه نشمیرلی شي وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها ان الانسان لظلوم کفار که دا الله نعمتونه شمیرئ نو اوبه نشمیرئ و انسان ډیر ظالم او ناشکر دی د نعمتونو شکریا ادا نه کړه دی بس ګیلي صرف ګیلو له مړنی دی دا دوه نعمته د نن سبق کې ښایي یو دا كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا فاحياكم ولي كفر کوئی تاسو په الله سرانگی کفر کوئی تاسو په الله وكنتم امواتا فاحياكم وای تاسو نشته ژوند دی کړی تاسو شته کړی تاسو ژوند دې الله درک یو نعمت د نشته شته کړی زناور کوچه هم د خر نه پیدای کنه نو کته کوچه پیدا کړی نو بیا وسو کته غویا پیدا کړی نو بیا وسی نو چې کارونه د غویانو د کوچو کوي نو چا د سو کوچه مولا وای چا ته غویا مولا وای نو ځکه کارونه د کوچو غویانو شروع کی د کوچو د غویانو کارونه مکو د بنیانو کارونه وکا دا زناورو کار مکو د انسانانو کارو کا یوا ودریگا کلا ودریگا د خدای کتاب سره تعلق پیدا کا او ته بیا ګوره چې دا الله تعلق تاسو سره څنګه جوړیږي یو نعمت ذکر کو وکنتم امواتا فاحیاکم وای تاسو نشته کړی تاسو ژوند درک تاسو لا سورہ دار کی وئی چې موږ انسان د نشته کړی انسان ته هیڅ نه مال له وجود درکو ثم یمیتکم بیا بمړ کی تاسو ثم یحییکم بیا بجوند کی تاسو دو ځله ژوند او دو ځله مرګ قرآن ذکر کو یو نشواله بیا ژوند داغینا بعد بیا مرگ او داغینا بعد بیا ژوند د دې وجنه سورہ مومن یو لسم آیات کې الله داغی ذکر چې کوي راغی بوئی ربنا امتنا ساتن و آیتنا ساتن فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل وازمنګ ربا من دې دوزلا مړو دوزلا دي ژوند دي ګرو فال الى خروج من سبيل قیامت کې بیا منی چې دوزلا ژوند او دوزلا مرګو په دنیا کې مرګ نه مني دا نه وي دلته هم ژوند دی مال دی هم ژوند دی ما دلته هم ژوند دی حال دی هم ژوند دی وا په دې هم نه په دنیا ژوند اثر دنیا کې هغه ختم شو ثم الیه ترجعون او بیا بدی الله ته واپس کې شي او دې نعمت والذي خلق لكم ما في الارض جميعا دا الله غزاد چې پیدا کړی تاسو د فائدې لپاره هغه چې زمکه کې دي جميعا یعنی ایتا کدو جميعا مینا اولا اللہ نے اگڑائی د دنیا سیزونے ستاسو د فائدې لپاره پیدا کړی دي پس انسانان پوښو پس لا ندی پوا خو انسان د فائدې لپاره پیدا کړی دي انسان د خیر لپاره پیدا کړی دي سورہ نحل کې هم الله 53 آیات کې وایي
وما بكم من نعمت فمن الله آیا چې تاسو باندې سم نعمت دی دا د الله د طرف نه دی الله در باندې نعمت کړي ثم اذا مسكم الضر فإليه تجأرون نو بیا چې کله ورسی تاسو تکلیف نو بیا دی الله ته فریاد کوي نعمتونه احسان دیری نعمت یادو احسان یادو والذي خلق لكم ما في الارض دا الله غزاد دے چه پیدا کری تاسو فائدی دے پارا آسے چیز مکہ کی جميعاً مفعول لے دے فعل معذوفہ اعتقدو جميعاً من سورہ جاسیہ کی دیار لسم آیات کی وہی جميعاً من طول اللہ دے طرف ندی سمع متونہ چی دی اگر اللہ دے طرف ندی ثم استوى الى السماء بیا قصدو کا اسمان تا فسواهن سبع سماوات نو برابر اکڑا دیلا و اسمانونا طبقہ با طبقہ پیدا کری او آنی کیوں نے انسان دے بارا خیر و فائدہ دا نور سمائی یا اسمان کے بل سے بل اسمان کے بل سے بل اسمان کے او طبقہ با طبقہ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ او گورا قرآن پا دی یو آیات کے عجیبہ کمالوں کو اول کی وہی وَالَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ خالق لِكُلِّ شَيْءٍ وَاللَّهِ پیدا کرن کے دا عرص یو اللہ دے تاسولے دزمکی نعمتونا پیدا کری دی زمکا کی جسدی نعمتونے تاسولا پیدا کری دی نو چه پیدا کرل نو دانا چه بیات نیر دی وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ آخر کیوئی عالم بِكُلِّ شَيْءٍ وَاللَّهِ پویا دار سے یو اللہ دار سے نا خبردار دی یو اللہ دارولی ہوئی ذکر انسانان خودوکی کئی کنا دیکھو نعمت چکل لاس لراشی نو دیوئی دا ما و دا ما و چکل دی نعمت لارشی نو بیال لیوانی نعمت پہ اللہ کی احسان بیو کی مقام درجہ و لول کی دیدہ اللہ شکریہ ادا نکی نو بیات اللہ کا مقام و درجہ والی نو چاگت والی نو بیات ایران و پریشانی ذکر دزا خدا خیالی جی دار سے ماں کڑی دی کنا دار سے زیمہ دیر لولو خلق منگولی دلو دلولو دو خاوندانو ملی دلو او دو دین نشا اگر دا شراب و دا نشے نا ہم زیادی و چکلے او دینو دیر پر نشا و مستائی کی و چکلے نشا لارشی او عدد نا لارشی نو بیا یہ سب نہیں ہے نو بیا گا او دی پسی لیوانی شی نو بیا کلا یو غرولی او کلا بل غرولی کلا درس کے بمائی او خبرہ کولا چا ناوی راغلی ونو پراٹی پخولی چلدا غریب بروانا ناستا وانو تیزی واچو نو خواهی و خیاروا چار چاپیر اسکر و طول ناستو نو آگئی دیوی مبارک شئی نو آگئی اریان شو نو آگئی پی پردر آستا نو آگئی وی ما چه لنبین گور وعدک را نو آگئی اندگا ستیزا چلو داگئی لنبین زیه شوئے ہو ددی با اون بیزیه کی کرده پر حوستا ناگا مگور دا سکر سادا خونی وا ناگه غی خواهی توقت الوی بلواچوم آگه وطا نگا یو دی خواهی لوی کی نو بل با بیاشی نو دا یو پسی بلا بل پسی بلا چاہی الگا اوکی نئی بارام کرنا بس او جیسا او تیر شو اس خیر دے لگ صبر ہو گئی نو صبر کئی نا دو دی خوان دی اغسط ای دا اللہ نعمت دیر روز ہے دا اللہ دا نعمت شکریہ دا کول بکاری و دا اللہ درگرن بھائی کہ دین سے کارو کا چھے دین کارو کی نو سبا اگا خوب یادے دور خوب آئے کم جمع سے دا دین کار کرو دا ثواب خوب ہمی کی گی نو اگا ثواب بدی تاسو با دیر کر زیدلی یو خواب دو خواب تلی راغلی بھئی
خو کله چې تاسو دې ځای ته درس له راشئ نو تاسو وګورئ چې نور څه له دلي یې او واپس ځئ نو ستاسو زړه څنګه یي او چې د دې ځای نه ځئ نو ستاسو زړه څنګه یي نو تا ته پخپله محسوس کېږي هغه خوشحالي او هغه لذت او هغه مزه هغه بل څه کې نه دا لوی نعمت دی چې الله په مونږه کړی دی او شیخ القرآن الله دې اغلا هغه جهان ښایسته کړي او الله دې مخې ته رڼا کړي هغه محنت کړو وختي زمونږ زور کور دی چاہے کہ وڑا کمرہ پاکستان بہتا یا زمانہ کی پنجبیر کی پکی نو شیخ قرآن پاکی راوڑو دا لاور ناو لگولے ہو نو من کرم وارا راتلو عجیبا شیدوی جولی ہو واقعی دا چاند پیجند چلی دا پاکی ہوئی نو پاکی ستانا بہتا ہے زلڑا ما پاکی ور شیخ قرآن کٹ پروت آسی وڑا کتب خانہ ما راکو تبخانی تا لرما اگا کمری تا نو اسی او تخیل کی سوچ میں گو ماوی داغا وڑا کمروا چو دی میں او تاریخ اچت شو اگا تاریخ دنیا پر لپیٹ کے راوستا بادشاہان کمزوری کرل وزیران دیتا کینول لولو خلقی کمزوری کرل اگا غر غر پیران اگیز مکی دراویشتل او یو تاریخ دا سے تاریخ روانو جی سیلاب دے سوگی چمخی لرازی اگا ختمی کی یو وقت دا سے ہو جی شیخ قرآن دا اگا مقابل لولو پیرانو او دا اگا سر ملنگانو او دا اگا دیر لوی طاقت او زورو خو اگا تاریخ شیخ دا سے ہو چلو خاموش تاریخو خو اگا پیران سردلان در او غردول داغین آبادی او دویم مقابل راگے چاگا مبتدین ملیانو راگئی مخی لرالل راگئی با مقابلی کولی مناظرے بے کولی مخی خوبیا با نراد یو ظلورال خوبیا نور آگلی راگا مقابل شو دا تاریخ دو رزور سر روانو چاگئی ختم شو خاتون بزای پاتی شو اگئی سادر بوگواغس دو تختیدل جمعی او سالو اختای اغا تینا خطا شوی اغا ماخامی او دمور خوراکونا اغا تینا پاتی شو اغا آسا تینا روان شو نو بیا درین مقابل یو تاریخ روان چه سیاسی حدودی جوانده اغا دا صحابه بدوی بشور قرآن بشورو اگرا اغا دا سے حد تناوستل چرا اغین مکمل بائیکاٹو شو اور ایک اغلوی مولیانو ننی سوک نموم نبی جنی اغا تاریخ لار ختم شو بیا سالورما مرحلہ رالا چدا افغانستان جنگ شروع شو اور امریکنیانو مسلمانان تقسیمون کوشش کو چدای پیو بلختو کو مداغی دو پارا دو کوت دیو خوابل خوانا پاگا لارو پیسی شروع کری او غیر مقلدین را پیدا کرل اوز نیشتے آگا ذکر آئیو ضرورت پاتے نشو نو غیر را پیدا کرل آگئی بوید آناف مزن کی گی او داستا او داستا او داستا آگا چه اشاعت و دباڑی راخ کے لئے لارد آگا مرک شو اشاعت پاگا اخپل زائند آگئی نمخ کی روان دے آگا وقت کی دورا نو بیا یو وقت رائے سیاسی مولیان مخی لرالل او چه اشاعت و دباڑی راخ کے لئے نوائی خو مخی لنشو رات لئے پا پینڈائی کی جلسہ و سیاسی مولا تقریر کو اتفاق کو زناسم ما دیتا چی دا اتفاق سبق منگترائی نو تولی اتفاق نکی نو جوار تی خطا شنو ما دیوی ترا لرو غو کا کنا تاسو باروی دلی اما ازا سبا ورطا چل دا اتفاقو خیمہ نو الحمدللہ امی خوات آگا چل او پتا ورطاو لگی دا لار لگا دا مخی دا غین لار خطا شوا نو سیاسی کتری مدری آتی دا گوی چاہیے او لگی چاہیے بل نائی کترو مدرو باندے نکی نا دا مخی لراتی دا یو دا سیلاب دے دینا جسوک مخی لرازی نو اگا ختمی گی او دا سیلاب با انشاءاللہ روانی خو حمد با پکاری دینا با کار پکاری او کار دادے چو درسون اللہ زور ورکی
خپل کار ته کار وایي، خپل جماعت سره تړلي پاتې شي او د خپل مرکز ته ګورئ چې دلته نه څه ویلی شي نو هغه کوي، په هغې روان یي. انشاءالله دا داسې وخت اوس راغی چې بادشاهان ورته محتاج دي، بادشاهان ورته حیران دي او دې ځای ته ګوري چې د دې ځای نه څه ویلی کېږي، نو چې دې ځای نه څه ویلی کېږي نو په هغې باندې روان دي. ابره زمونږ د کوهستان زما یو شاګرد دی مولوي عبدالغفار، نو هغه ازاد ولاړو الیکشن ته، خلکو ودرولو نو هغه وګټه، نو بیا هغه لاړ ما ته وی که تارا له چاته وی ما له وینا وکړه، هغه لاړ د پرویز خټک او سپیکر صاحب ورسره شو عمران خان خواته، عمران خان ورسره لاس میلاو کړه چې کېناست، څنګه ته څنګه رالې؟ نو هغې ورته وویل دا د شیخ صاحب شاګرد دی چې دا ورته هغه زر راپاڅېد او ګړه بړې ورسره وکړه. بیچاره په موږ ډېر دروند دی او ډېر تعریف صفت یې وکړ، نن هغه راغلی و ورسره د کوهستان وفد یې مو ویجي مالې خو ستا په وجه ډېر عزت او احترام وکړو، اشاعت الحمدلله لوی مقام ته رسېږي. یو هغه نه هر یو به کوي انشاءالله، چې کوم یو نه کوي نو موږ هم ځان له بادشاهان یو، چې خی خو خی یو چې بده شوه نو بده یې بیا. یو سړی د دین کار کوي، ښه کار کوي، موږ ته خراج نه واقع نو موږ ورته دعا هم کوو چې زموږ د وسه صحیح نو همت به ملګرتیا به هم ورسره د دین په کار کې کوو. که یو سړی موږ دا هم نه چې موږ به بس مستقل ولاړ یو ځکه چې زموږ اتحاد دی، زموږ هېچا سره اتحاد نشته، خو که یو سړی غلط کار کوي نو موږ سمدستي بیا هغه ته هم وایو، او دا نه چې موږ ته به بل چال ښایي چې ته ورته ووایه، موږ په خپله پوهېږو د بل چل ته حاجت نشته. نن سبا خو به نور خلک د هغې نه نوره کوڅه غطا ده امامتي شته نه چې وکړي نو ایو به ځان له څه ګوري، موږ دې نه لمسوي، موږ له چل راځي په خپله باندې. انشاءالله دې مرکز سره خپل تعلق مضبوط وساتئ او مرکز ته ګورئ. دا جماعت انشاءالله داسې مقام ته رسېدلی ونه چې کله وړئ نو چرګ پم پونګه وایي او ګډ پم وایي، پیسه هم وایي، غویه هم وایي، اوښ هم وایي. خو کله چې هغه دنګه شي لویه شي نو بیا ورته نه اوښ نه رسي او نه ورته د ګډ رسي او نه ورته دا اوس هغه دنګه ونه ده. من شاخ بلندبار پر از میوه توحید و از راه گذر سنگ زدن هار نداریم. پیرانی پیر جیلانی عبدالقادر رحمت اللہ علیہ ولیو من شاخ بلندبار پر از میوه توحید زاغا دنگا ونیم دا توحید میون ڈکیم وزرا گزر سنگ زدن آر نداریم که تیریدون کی ما پا گٹ ہولی زما پی پروانیشتے سلطان سنجر تے لکلیو آنگاہ کی خبر یافتم زی ملکی نیم و شب من ملکی نیم روز باید جون میں خرم کلا چیزا دا نیمی شپی دا عبادت دا خوان نا خبر شم دا قرآن دا درز خوان نا خبر شم من ملکی نیم روز باید جون میں خرم زر نیم روز بادشاہ طول سلطنت بنیم اور بشبان دین عالم من پا دی خپل کار خوشحال یو اللہ دے منگا تر مرگا پا دی باندی مضبوط او قائم او دائم و ساتی او اللہ دے منگ دا قرآن و سنات سر ترلی و ساتی راکم مرگرو چه تکلیف کرے اللہ دے لڈیر اجر ورکی انشاءاللہ اتمام را روانا اکتوبر کے 26 27 28 باندې با اجتماعی جمعہ خالی اتوار راغیلا هم تاسو د اوس نه تحریک چلوي چې مرګري مسلمانان ټول خبر شي او راشي وي کې فائدہ والی او زمونږ درس با همیشه په یکم تاریخ باندې خودی پیری چونکی اختارو ردی وجه نمونگا دا درس اتم تاریخ تک نور با اماغ یکم تاریخ باندې زمونگا دا سما خام پسی درسی انشاءاللہ آئندہ لبتاسو کوشش کوئی جنور مرگری زیاد کئی او مرگری راولی طلبا غریبانان خواسم رازی خواهام مرگر اللہ پکار دی چخپل کارون شاعتا کی پاگرز اوزان مرکز ترا رسی اللہ دی طول عجر عظیم ورکی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین دعاو کئی زمانگا باز مرگری بیماران دی دعاو کئی چه اللہ والا شفاء کاملہ ورکی
زمونږ چې څومره مسلمانان وروڼه خویندې مشران کشران وفات شوي دي الله دې د هغوی قبرونه منور کړي او الله دې هغه جهان ښایسته کړي څومره ملګرو چې دې ځای ته تکلیف کړی دی راغلي دي الله دې دوی له د هر قدم اجر او عوض ورکړي او الله دې خوشحالی نصیب کړي الله دې جیلیان د جیلون نه آزاد کړي او په خوشحالو دې الله خپلو کورونو ته راولي موجوده چې کوم حکومت جوړ شوی دی موږ دعا کوو چې که دوی کې څه کمی نو الله دې هغه پوره کړي او الله دې له توفیق ورکړي چې دوی د دیني خلکو سره ملګرتیا وکړي او د دینی خلکو رای او مشوره والی او دا ملک صحیح مسلمانانو ملک دی او چې صحیح مسلمانانو ملک شي په دې ملک کې د قرآن او سنت قوانین نافذ شي الله دې د دین د دین او د دنیا دواړو خدمت د دې ملک والی الله دې د عوامو مینه د دې په زړونو کې پیدا کړي او الله دې موږ له توفیق راکړي چې موږ ورته دعاګانې وکړو چې الله یې کامیاب کړي الله دې زمونږ تر مرګه د قرآن او سنت خدمت والی او دا د قرآن او سنت درسونه دا دې الله همیشه آباد لري دا مدارس دې الله همیشه آباد لري کوم علما طلبا عوام چې هغه د دین خدمت کوي دین سره مینه کوي الله دې هغه همیشه آباد لري زمونږ یو اخبار چې زما دې وګي ډاکټر خالد سلطان شروع کړی دی اوس روزنامه قل په نوم باندې او ان شاء الله کی چې زمونږ تکړه تکړه مرګري لیکوالي نو دا غي مضامین هغه هم پکې راځي نو دعا وکړئ چې الله هغه اخبار کامیاب کړي او زمونږ چې څومره مرګري ځکه نور اخبارونو کې چرته به زمونږ مضمون راغسته او چرته نه ان شاء الله چې څوک مضامین لیکلی شي او رالیږي هغه به ورسره راځي او ان شاء الله څنګه چې موږ په درسونو باندې کار کوو داسې به موږ مخکې د تصانیف او د قلم کار چې کړی اوس به ان شاء الله په نوې طریقه باندې موږ کار کوو رساله زموږ وزي توحید و سنت هغې کې هم کار روانو دې کې به هم ان شاء الله دغسې وخت په وخت باندې موږ هغه سیاسي طرف ته هغه به هم رواني دا به هم رواني نور به هم ان شاء الله موږ ورسره مرسته او تعاون کوو الله دې دغه اخبار هم کامیاب کړي او الله دې دا مراکز همیشه آباد لري وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمته بانګو اینو مزور